اوس به بلها باغیان پیدا سي خو لږ صبر وکړه د غلامۍ زنځیر شکېدلی د زه شور اورمه مفاد پرست رقم د خلق په انقلاب کې ډله ډله راټولېږو پښتنو لر او بر سره یو کېږو پښتنو قربانیو مو اوس رنګ راوړی دی لر او بر ټول راجګېږو پښتنو تا یو ګیله مو مړ کړو غسل نور به را پیدا سي چې تور پنجاب مات کې داسې زور به را پیدا سي سوینامه چې ورو ورو راویښېږي پښتانه چې ټول پښتون یو ځای سي مو په زور به را پیدا سي وزیرو افریدیانو بلوچو لغړیانو ادوزیو بنیریانو مومندو احمدزیانو بلوچو باجوړیانو کاکړو او زدرانو مومندو او مروتو راځئ واړه قبایلو د تیارو او د رڼا جنګ دی پښتونه د فرعون سره د موسی جنګ دی پښتونه انقلاب د یو کس د کوره غواړي د پنجاب سره پښتونخوا جنګ دی پښتونه ډله ډله راټولېږو پښتنو نو راویښېږو د پنجاب له ادارو نه د پنجاب له دسیسو نه ډارېږو چې موږ یو وژل کېږو هره ورځ د غم ټغرنې په ژړا چې راټولېږو راځئ واړه راجګېږو دا کړۍ دا زنځیرونه ماتوو را ژوندي کېږو د خپل قوم او حق لپاره د اسلام او حق لپاره ډله ډله راټولېږو پښتنو نو راویښېږو دغه څومره چې سره مړه سو څومره نور چې وزر کېږو دا په خپل منځ کې جنګېږو موږ به کله هوښیارېږو موږ به کله یو ځای کېږو پښتانه هوښیاران وایي چې یو کېږو کله ورکېږو موږ نور په دې پوهېږو پنجابي له خوا ټکېږو چې خپل حق له راپاڅېږو تشکر په نوم یادېږو هم شوپړ او هم مړه کېږو زما فرهنګ له ما نه اخلي لر او بر له ما نه اخلي هلکان مې میجاګان سو چې سبا مې د پښتنې لا څوک نه وي پنجابي پیله نیولی سړی د سر له ما نه اخلي په غوږو به چې ویښتان ول پښتانه غیرتي یا څو ببر له ما نه اخلي انګریز قانون یې راوست په جرګو باندې بندیز ده پینټ او شرط پکې ازاد دی زما جامو باندې بندیز ده ستا په سکول کې زما قوم ری زما په ژبه په پښتو باندې بندیز ده هوښیاران وایي که غواړې پوره یو قوم له منځه ویسې نو د هغوی له منځه وړلو ته اړتیا نشته د هغوی نه ژبه او فرهنګ واخله هغوی نور قدرت نه لري هغوی خپله مړه دي او پاکستان په دغه پلان کې تر ډېره کامیابه ده په نور دې باندې پوهېږم که د ظلم خلاف چوپ یم زه هغومره نور ځورېږم که د حق غوښتنه وکړم په یو نوم او په بل نوم مې د پنجاب په سیاست مې خپل پښتون له خوا مړ کېږم پرېږدو مې راویښه پرې زه خپله خودکشي کومه زه احتجاج نه کوم زه لښکرکشي کومه د ګیله من پښتون په لاره او په فکر یمه چې لر او بر سره یو ځای کړمه زه داسې شاعري کومه زمری یمه په نومه کې ګرسه